شفاف پکیات کا پهلوټا ترزو سټو کنډاو تراخو اشبا طرف خوز سلامونه جوړ تازه بخیر کاش به طرف خوست د خوست چکر ته له خیره روان سو د خوست ننداره به تاسو باندې وکړو اول ځل داسې خوست ته ځم زړه مې ارمان و چې خوست ووینم یو ځای یم او یو راسره زدران صاحب ده زدران صاحب سلامونه ته کې خدای دې بخیر ورسوي خوندور ده خو سټو کنډاو ته راغلو سټو کنډاو په تاسې وګورو مخکې به زه خوست ته خوست ځوانانو سره به مې ولا ډېر زیات خوندور او خوندمنه واخیست د چکر نه پوه شوې خوست زنده‌باد قلبي اخته سټو کنډاو کې تر زمانو ولا داسې ساړه دي که نه ټنګی लिख देना होगा सभी वो वीडियो पिलोटा आ जुड़ गया दे दिखार की मैं रिकॉर्ड वन अस्सलाम वालेकुम मलकरो ना शपीउलारो गला फूस बोले तखबली मुंते कहता بعد دې سړی خای ذات او کنه په لګته هي تیر کو پکول د خپل لګ چا پکول می والا پرداوی پکار دې راخې پکار ځه په هلو شوالي हाँ तो दाई कोई तो कम लगा हम सब बोला जाओ वीडियो तो खाला सब होता यार अब्बाज जिंदाबाद हां सब तो ये और किताब हलो तो सब तो सारा हां चिकन से कल करेंगे जाना मोता आगा खबर बया वकड़म yana دغه شباب پکیات کا پهلوټا ترزو ګلاب وکړي چې ملګری نلرما داخلي مصر د داوی کداوی د باچ په د جرته یو پټي سترګې وینا د بل ور پسې وی جانا قرآن يا رشوة ما ولا خوست کې ډیر زبردست چکر هم وای ډیر خوند یو خوست خلک ډیر میلمه‌پاله قدردان خلک دي ولا زیات خوند او ټوکې ټکالې خوست کې چکرې سره وویلې اوس بیرته خوست نه ولا روان یو پوه شوې خدای دې په خیر ورسوي باغ ټولځای ته تاسې په نیم ګورځئ زدران لالا دی ټولځای ته ښایسته کره باغ څوک غزني او دغه هغه کې نو خامخا دلته دې پارکینګ دی ټولځای ته راځئ دلته موټر انشاءالله په ښه بیه درته پیدا کېږي خو لوکس موټر یې وان ولا خير سره سودا وشو زه په باندې په ماشین کې دا غزه نه کنه وګورته وګوره دا په 2000 لا کما ده لا لا کته دا یو سندره وکړه دا په ګوره ورته منځ ته ګوره
ذات سيد وراك ولا كسي ولا كسي اوه تتوقع وين شاور زيتي لا يسر بختور بشلوي هاي ما بنزال كل واحد कलंदरी څنګه कलंदरी څنګه میوه ده خاده کنه ګټه به وږي کنه بس خدای دې ګټه کړه کې سندره اوس په جګه کسا ځای جګه سندره سره وکړي سره ماشاءالله لسی کسی دی ویډیو مې نه شروع اکبر صاحب دا چې لپاره استعمالېږي دا بس فلمري کنه دا وو بیا رښتیا دا به ته مو وې ټریننګ سره وکړه بیا ټریننګ وکړم کنه زه به تکړه نه منډه مو نه وایم د سیمنډي در باندې وې ته وې منډه کې تکړه یې